قسم په خدای حد دې سړي کړی دی، کس حد کړی دی؟ منګ او تاسو لا د شرم مقام دی چې د شرم نه اثر کړو چې یو لیونی راځي، یو لیونی هغه په شافر کښې شودلې او پیشولې ورکوي، وروګي پوتړلې ورکوي. ما ورته ورته خوا ته ښه برابر تاوېږو، ما ورته روټۍ خورو، دا غریبانان هم خواله راشي، دا لیوني هم خواله راشي، پوډریان هم خواله راشي، او داسې داسې نوڼۍ دې شروع کړي د کم از کم د دې خوا ته چې دې څوک ولاړ دا غریب دا بېوسه دا ګاړۍ والا یو آواز کښې وکړې، راشي زما سره روټۍ وخوره، یا راشي ځان له وخوره. د شرم مقام د قسم په خدای دې پاک لیوانونه دونه دغه ورکړی، شعور ورکړی، ما له بې څونه راکړی، تا له بې څونه درکړی. خو دا شعور په انسان کې هلغه پیدا کېږي چې کله په انسان کې انسانیت ژوند دی، ضمیر ژوند دی. زموږ استاد ضمیر مړ دی، چې ضمیر کله را ژوندی شي انسانیت را ژوندی شي، چې انسانیت ژوندی شو هغه هر څه برابر دی. بعضې خلک شته دی چې هغه په دې لیوانو خیال ساتي، نور هر سړی دې خلکو نه نفرت کوي. دا خلک چې آبادېږي دا به ما ورته آباده، دا خلک چې ښه کېږي دا به ما ورته زما ستاره وجبه ښه کېږي. تا په ګاونډ کښې د خپل ګاونډي ته پوس نه کړي، زما نه ګاونډي زما نه په ازار کښې دی او که نه په ټیک دی، پاتې خو لا بازار دی. کوشش وکړي د خپل مال نه داسې خلک ځان سره را ونیسئ، دې ته علاجونه وکړئ، دې باندې یو ټیم دوه روټۍ وخورئ، دې له کپړې والئ. دا غریب خلک چې کوم دی، دا کوم چې بازارونو کښې دی، نه نشیان چې کوم دي، د دوی علاجونه وکړئ، دا ښه ټیک کېږي. دا ویډیو دې مقصد دپاره مې جوړه کړله، یعنې انسانیت په کار دی. انسانیت په بعضې خلکو کښې دی بس، او انسانیت تر د فیسبوکه پورې دی، چې یاره فیسبوک کښې مې ویډیو وکتله، ویډیو مې وکړه، انسانیت مې وکړو. دا انسانیت نه لري، خفیه انسانیت وکړه، خفیه کار وکړه. د ویډیو مقصد مې صرف او صرف دومره چې انسانیت ته کار دی.